په یو حدیث کې یو ذکر راغلی دی او هغه ذکر د دومره لوی فضیلت والا ذکر دی چې د هغې د فضیلت او د هغې د اجر نه او د هغې د لیکلو نه ملایکې عاجزه شوي وي. هغه دومره لوی فضیلت لري او د دغه ذکر فضیلت صرف رب العالمین ته معلوم دی. حدیث کې راځي عن عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي ان النبي صلی الله علیه وسلم حدثهم رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل دی ته دا خبره وکړه چې ان عبدا من عباد الله یو د الله په بندګانو کې یو بنده و او هغه دا ذکر وکړو چې یا ربي لك الحمد کما ينبغي لجلال وجهك ولعظیم سلطانك. دا ذکر یې وکړو. نو حدیث کې راځي فعزلت بالملکین فلم یدریا کیف یکتبها. ملائکه حیرانه شول او نه پوهېدلې ملائکه چې دا څنګه ولیکي. نو فصعد الى السماء دغه ملائکه اسمان ته وختلي وقال او دې ملائکه ویل یا ربنا ای زمونږ رب ان عبدک یقینا ستا دا پلانې بنده چې قد قال مقالة یو داسې ذکر یې وکړو لا ندري کیف نکتبها اوس مونږ نه پوهېږو چې هغه څنګه ولیکو. دومره لوی کلمه او دومره لوی ذکر یې وکړو چې د هغې په لیکلو مونږ نه پوهېږو. نو قال الله عز وجل وهو يعلم بما قال عبده. الله رب العالمین وی دې ملائکو ته وویل او سره د دې نه چې الله پاک د دې بنده د ذکر نه خبره مو الله خو په هر څه پوهې دی. وی الله پاک دې ملائکو ته وویل چې ماذا قال عبدي زما دې بنده څه وویله. نو قال یا ربي انه قال دې ملائکو ویل یا ربي دې بنده ستا دا کلمه او دا ذکر وکړو چې یا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. دا ذکر یې وکړو. نو فقال الله عز وجل الله رب العالمین وی دې ملائکو ته وویله او ورته ویې فرمایل چې اکتباها کما قال عبدي صرف تاسو یې داسې ولیکئ لکه څنګه چې زما بنده ویلی دی حتی یلقانی فاجزیه بها تر دې چې دا بنده زما سره مخامخ شي څه به ورله بدله ورکړم. یعنې صرف دغه دا کلمات تاسو ولیکئ چې هغه کوم کلمات ویلي دي او بیا چې دا بنده ما سره مخامخ شي نو زه به ورله اجر ورکوم. یعنې د هغې اجر ما ته معلوم دی او دا حدیث ابن ماجه راوړی دی.